وخت درنې کیسې کړي کم اصل خلک په محفل چې کم ظرفي وکي او دومره د شارې په ژوندون کې اشنا تا په وکړې اویس خو ګرانه ده چې بیا چا ملګري وکي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ملګرو ته او شاعرانو صاحبانو ته السلام علیکم. یو څو شعرونه غونډو ملګرو غزل ویله زه به یو څو کیتې وکړم چې ځینو سړیو ته حیران یم تل د جان صفت کړي ځینو سړیو ته حیران یم تل د جان صفت کړي او وایي جان صفت خو مړه نه سړیو کار ده او ناصحتا او ملا جان محبت نشو کوی ناصحتا او ملا جان محبت نشو کوی مړه د مینې کاروبار د لیونیو کار ده ناصحه تا او ملا جان محبت نشو کوی مړه د مینې کاروبار د لیونیو کار ده او دا شا په شا کیسې اویس کرنی سره خوند نه کوي دا شا په شا کیسې اویس کرنی سره خوند نه کوي دا شا په شا خو غپېدا مړه د سپیو کار ده او د یو شعرونه نوره چې هغه په سرو باندې مینه ده زیور خوند ورکوي ما په غزل کې د پیزوان ځکه کیسې کړي دي او مور ته یې وایي د هغې وادي کیسې دې نه کړي مور ته یې وایي د هغې واده کیسې دې نه کړي آبه کافره شي هغې ما سره وعدې کړي دي او یا خو زه اویس کرنی مرم لا به هغه مړه شي یا خو به زه اویس کرنی مرم لا به هغه مړه شي هغې واده په ورځ موږ داسې فیصلې کړي دي او د مینې دومره ډېر قایل یم چې حد نه لري د مینې دومره ډېر قایل یم چې حد نه لري ما هر حسین ملګرو خدای شته چې په سر ساتلی او ما د خپل زړه پروا هیڅ چیرې په ژوند کړې نه ده ما د خپل زړه پروا هیڅ چیرې په ژوند کړی نه ده ما خو زړګی ملګرو تل د مرور ساتلی او داسې معلومه شوه چې ځان ته مې څه فکر نشته ګرانې کې مې اویسه چې دلبر ساتلی او زړه نورو کښلو ملګري پرېږدوه په درز جهان چې به رسوا پاتې سي د حسن وار به د اشنا تیر سي نه به د بل نه به زما پاتې سي او په ما اویس کرني قسم مه کوه بیا به ټول عمر لا اشنا پاتې سي او د محفل د امن دپاره دې دپاره جوړ سوی یو څو شعرونه به د باباجي والا ابرخیل صاحب که اجازت وي چې زه افغان ټوټې ټوټې یم ځای په ځای پروت د اغیار سترګو کې ولې یم ازغی پروت او ټنګوي مې متوي مې سر په کاڼو د ظالم په خوا کې یم لکه منګی پروت او دا زما د تندي کرښه ده دغسې چې ازغو په سکو یم لیونی پروت او زه د ظلم زولنې متوی نشم بن په بن پکې تړلی یم زری پروت او دا چې څه وشول کونډیانو نکم خانه پښتنو په سر خو د خلي پټکی پروت. وسلام. ماشاءالله دا و د کونډیانو نیکم خان زوی جناب اویس کرني صاحب اوس موږ داسې شاعر غواړو چې دا کورمپار په ښایسته ده د مچنخیلو هر جومات هره مدرسه هر